ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ زمانہ کی بم چکم دے خلق تراوی کولی صحابو بم تراوی کولی خزان زان لبے کول او ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلافت وقت دا لگمو او دی کی فسادات او جنگ جگڑ دیر سیواوی بیا چکل دا عمر سے زمانہ راغلا عرص برابر شو نو عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو رس جماعت ترادن نشو ولد نبی علیہ السلام پا زمانی کی خم خلق زان زان لکول دا ابو بکر سے پا زمانہ کی بم تراوی زان زان لکی دا لیٹسو ڈالی بدلتا ولاری دا عمر سے پا زمانہ کی بم زان زان لکی دا مسجد نبوی کی نو یوصل عمر رضی اللہ تعالی عنہ رادن نشو ارى الناس متوزعين خلق یو کته چې ځان ځان لولار دي تراوی کوي سالت سبا ولار دي سدلت ولار دي دا یاد ساتي موږ چې کله دا مسله کوو چې په جمعات کې دویم جمع نه کیږي په جمعات کې د علاقې والا د پاره دویم جمع نه کیږي نو موږ نسوک بختنه کې چې دا ولې نه کیږي نو دې کې چې کوم نه وجه دا چې د جمع اهتمام به ختم شي د جمع عظمت به ختم شي بیا په بیٹک کې تم پینځو کسانو سره ناس سي او ځان لول تراشه او یو به مخ کې او سلور بور بس شاده جمع بور کې نو د جمع چې کوم اهتمام دی عظمت دی بلریش نو ځکه من خلکو ته چې دا ناروا ده رسول الله مبارک بل راغله مسجد نبوي ته راغو چرته سفر لتلو او مسجد نبوي ته راغلو علن کې صحابه خو چې منځ سره کړو نبی رسول الله کور دلارو الته منځ کو وجه سے بیان کا ویا سنسی بیا خلک سره راځي درې رسول الله کسان جمع ورکې نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ زمانہ کی بم چکم دے خلق تراوی کولی صحابو بم تراوی کولی خزان زان لبے کول او ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلافت وقت دا لگمو او دی کی فسادات او جنگ جگڑ دیر سیواوی بیا چکل دا عمر سے زمانہ راغلا عرص برابر شو نو عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو رس جماعت ترادن نشو ولد نبی علیہ السلام پا زمانی کی خم خلق زان زان لکول دا ابو بکر سے پا زمانہ کی بم تراوی زان زان لکی دا لیٹسو ڈالی بدلتا ولاری دا عمر سے پا زمانہ کی رمضان زان لکی دا مسجد نبوی کی نو یوصل عمر رضی اللہ تعالی عنہ رادن نشو ارى الناس متوزعين خلق یو کته چې ځان ځان لولار دي تراوی کوي سالت سبا ولار دي سدلت ولار دي دا یاد ساتي موږ چې کله دا مسله کوو چې په جمعات کې دویم جمع نه کیږي په جمعات کې د علاقې والا د پاره دویم جمع نه کیږي نو موږ نسوک بختنه کې چې دا ولې نه کیږي نو دې کې چې کوم نه وجه دا چې د جمع اهتمام به ختم شي د جمع عظمت به ختم شي بیا په بیٹک کې تم پینځو کسانو سره ناس سي او ځان لول تراشه او یو به مخ کې او سلور بور بس شاده جمع بور کې نو د جمع چې کوم اهتمام دی عظمت دی بلریش نو ځکه من خلکو ته چې دا ناروا ده رسول الله مبارک بل راغله مسجد نبوي ته راغو چرته سفر لتلو او مسجد نبوي ته راغلو علن کې صحابه خو چې منځ سره کړو نبی رسول الله کور دلارو الته منځ کو وجه سے بیان کا ویا سنسی بیا خلک سره راځي درې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکه